او داغی پرگونو کے مبارک محبت پروتو مشهور منافق دی عبداللہ دزوینو میں عبداللہ دے زوی سوچا مسلمان دے او پلارے دا منافقان و سردار دے پلارے دمرا غط منافقو چے یو زل نسو زلا دا دی عبداللہ ابن عبی منافق نفاق کار شوی دے او حضور پاک تے دیر انتہائی نقصانات رسول دی لگن دیر نقصانات پیو موقع کے او جہادون لبم تو شرکت بیکاو باقیدہ یو سفر کی دی دا پیغمبر علیہ السلام سر مرگرے ہو باقی سفر کی دی او مہاجر او دی او انسواری پمینس کی جگڑا جوڑا شوا او اگا مہاجر لگی شو اگا انسواری ہے یو سپیڑا ہوا دا اوخی پاو بکولو باندی جگڑا جوڑا ہوا سانسواری چی غکڑی خلقو تا یال الانسار اے انسوارو راشی دا ما مدد ما مددو کے چی نبی علیہ السلام دا آوازونا واری دل نو پاغی خفشو ما بالو دعو الجاہلیہ ویدا خود جاہلیت دا زمانی چگی دی اسلام خود مہاجر او دا انسوارو او دا مکی و دا مدینی دا خلق و پمینس کے فرق ختم کرے دی قومیت خود صرف دا پی جنگلو دا پارا دی اللہ قرآن حکیم کے فرمائی ما تاسو پیدا کرے بیا مدل نسبون و قبیلے جو رکلے جعلناکم شعوبا و قبائل لتعارفو دی دا پارا فلان کے قبیلے و دا فلان کی قوم دا صرف دا پی جنگلو دا پارا دا دا یوسف زیدے و دا محمد زیدے او دا پختون دے و پنجابے دے و سندے دے دا صرف و صرف دا پی جنگلو دا پارا دی چی مون پی اوبل پی جنو سو کہہ لکا دا یوسف زیم سو کہہ لکا دا محمد زی پٹانے سو کہہ لکا دا مومن دی جنسے والے تا سو کہہ لکا او زفلان کی قوم والے صرف پی جنگلو دا پارا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم دا خدے پنیز غورا اغا دی چی پریزگار دے نو چہوی قوبونو تا آواز کوئی دا غلط اکڑا کہ مہاجر دے و کانسواری دے دا خرون دی انما المؤمنون اخواتون یو شیر تعاونو علی البر والتقوی فنیکے کے اوپا پریزگارے کی یو بل سر امداد اوکے ولا تعاونو علی الاسم والعدوان او پا گناہ و پا ظلم کے با یو بل سر امداد نکوے دا یو قوم سڑے با دا خپل قومی سرا پا گناہ و پا ظلم کے مدد نکوے او پنے کہہ کہ بدا بل قوم او دا دی قوم سلیم یو بل سر مدد کی او سم گوری زمان پا دی عرف کی دا شیشتا دا میں قومی دی پا ادرے گا مو سر دا میں دا خاندان سلی دی پا گناہ کی و سر ادرے گا دا گناہ دا منت دا جاہلیت چگی دی بلکہ نبی علیہ السلام بھی دا بدبوی خبر دا دا قوم قومی بل قومی بلل دا خپل امداد دا پارا دا بدبوی خبر دا دا بیا مکوی عبداللہ ابن عبی چی خبر شو چی مہاجر انسواری و حلی دے نو تا پوسیو کو ویدا سا چلو شو ویدا دا مہاجر لگی چو انسواری ہو ویدا سا شوی دی بیو بدخو مقوم انتکن انسوارو تیوی ما در تنوی چی دی مہاجر لعزت موار کوی ما تاسو تموی چی دیل مزان سر مدی رکھوے دا بارنم خلق راوست لس بمونگوہی اور دیر سپک لفظ استعمال کر دیر سپک وی تاسو پا دی مہاجر روڑے خوڑے تاسو والا زین ورکل تاسو سار بکل اس پا مونگ پاس را لگی شو اوی کزا لئن رئر رجعنا الى المدینة لیخرجن الاعز منها الازل چی دا خبری اکرے نو خلقی مرگری شو چی دا خواقی دا بہر خلق دی مہاجرین او منگ باندی زورا ورشو منگ وحی نو دوی کا مدینی تلالم دا اوباسو اس دا مہاجر دا خطم و قوم انتا
د خویرا شدا خلق به زما مرګری شي او دا صحابه د مکی خلق مهاجرین با لری به کو بس د پیغمبر علی السلام دا مرګری به لری به کو بس او مون ته بیا مدینه خالی پاتې شي مشری بیا زما لاس ترش موقع مون ته وی مونږ عزت من یو دا ذلیل خلق دی عیاذن بالله که مدینه تلالو دا به وباسو چې دا خبره واوری دا وکړه د خلینا نو صحابه خو صحابه دی اغی پوی شو چې خو دا خو زمون د دې خبرو نه دی منافق نه جیزه فایده واغشته یو صحابي وی زر عالم نبی علیه السلام ته میل وی د ماما په واسطه چې د الله رسوله دغسې چلو شو عبدالله ابن ابی خو دا خبره کړې ده وی ښه د یاره وغوښته وی تا دا خبره کړې ده د وی نه ما خو داسې نه دی ویل منافق دی کن نه ما ته خو دا خبره رسېدلې ده چې تا داسې ویلی دي وی زه قسم درته خورم که ما دا ویلي نو صحابي وی چې پیغمبر علیه السلام ما ته وی ګوره هسې پسه په خلکو الزام لګې هغه دا خبره نه ده کړې او ته وی کړې ده هسې پسه په خلکو الزام لګې وی زه ډېر غمجن شوم وی دومره غمجن شوم چې کور کېناستم چې خدایا د پیغمبر علیه السلام په علم کې ما ته دروغجن ثابت شوم وی بچې دې دروغجن دی داسې وشو وی دې کې راته چا دروازه ووهله چې نبی علیه السلام دې غواړي وی چې ورغلم وی حضور پاک ما ته وفرمایل چې خدای ستا تصدیق وکړو قرآن خدای نازل کړ ستا خدای تصدیق کو او د عبدالله ابن ابی منافق خدای تکذیب وکړو اللہ قرآن شریف کے حکم نازل کر آیتوں نے نازل کر چہ دم دا خبر کڑے دا چہ کمنگ مدینے تلاڑو نمنگ عزت من خلق یو او دا مہاجر بیزت او ذلیل خلق دے دا بمنگو بس چہ مدینے تا نبی علیہ السلام را گئے منافق نفاق کارشو حضور پاک تا چہ مدینے تا سنگ نبی علیہ السلام را گئے نو دا دزویو چی دا کم سوچه مسلمان دی عبدالله دیر آره وی دا اللہ رسول از خبر شویم چی تا دا ما دا پلار دا مرگ اعلان کرده دا عبدالله ابن ابی وی نما خدا سینه دی ویل وی خدیل را غلی ما که تا دا آقا دا مرگ اعلان کری نو ما تا وایا چی زو اوس لار شم او دا پلار نه سر پرې کوم استاخ پوکې وغورځوم ما ته ووایه په بل چا یې مه وژنه په مې مړ کړه ګوره مینه دې ته وایي محبت دې ته وایي بل بس که تا د ما د پلار د مرګ اعلان کړي نو په بل چا یې مه وژنه ما ته ووایه چې زه دله سر اوسره وړم په دا خپو کې درته کېږدم وی نه ما ستا د پلار د مرګ اعلان نه دی کړی حضور پاک به د منافقانو سره ډېره ګزاره کوله وی سبا به خلک وایي چې خپل ملګري وژني سره د هغې دا پلار یې را روان و دا زوی یې ورغی او چې څنګه ورغی نو پلار یې د اوښې نه راکوز کوي راکوز شه او چې راکوز یې که د دې ګریوان نه ونیوه دغسې پلار ورته وی بچی عبدالله دا څه کې ته زما زوی نه عبدالله وی یما او د دې پلار او زوی او بل سره ډیره مینه وه د بعدې پلار او زوی په منځ کې محبت ډیری دا هغه زما د مینې بچی نه وی بابا یم که نه نو وی ما د ګریوان نه نیسې وی بابا خوښ مې پلار مې خو د پیغمبر مبارک نه راته ګران نه ګورې تا د حضور پاک په شان کې د ذلیل لفظ استعمال کړی دی او ځان ته دی عزتمن ویلی دی قسم په خدای کده پرېږدم په دې توره دې سر وام ځان ته به ذلیله وی او پیغمبر علیه السلام ته به عزتمن وی شبه او که نه وی وجنم دی نو دا پلار یې وی انا اذل وهو اعز وی زه ذلیل یم او پیغمبر علیه السلام عزتمن دی وی بیا ووایا وی انا اذل وهو اعز وی زه ذلیل یم او پیغمبر علیه السلام عزتمن دی وی بیا ووایا وی انا اذل وهو اعز وی زه ذلیل یم او نبی علیه السلام عزتمن دی وی زه په مخه دی ښه مینه دې ته بیا د حضور پاک په شان کې خپل پلار هم نه پیژنې بیا د نبی علیه السلام په شان کې خپل بچی هم نه پیژنې دې ته مینه وایي
من نن د خپل بال بچ د مور او پلا د مال او دولت تپارا نبی پیغمبر پی جنو نه خدای پی جنو نه جمعات پی جنو نه دین پی جنو نه اسلام پی جنو دا زمونږ ایمان دی او دا زمونږ مینا ده محبت دی تا وای کوم چې د صحابه د نبی کریم صلی الله علیه و سلم سره ده دی ته محبت وای یو صحابی راغی انجام یې څه دی اوس انجام یې واوره یو صحابی راغی او نبی علیہ السلام نه تپوس کوي د الله رسوله متى الساعة قیامت بکلی قیامت بکلی حضور پاک مبارک او فرمایل ما اعددت لها قیامت له تیاری دې څه کړی دی قیامت نه پس لوی غم دی حساب کتاب دی او جنت او دوزخ دی ما اعددت لها تیاری دې ولا څه کړی دی اور ته څه وای وی ما اعددت لها من کثیر الصلاۃ و صیام و صدقه دا الله رسول ډیر روجی مې نه دی نیولې نفلی خا فرضی به نیولې نفلی روجی مې ډیر نه دی نیولې نه مې نفلی خیراتونه کړی دي ډیر او نه مې نفلی منځونه ډیر کړی دي هلو چې ډیر نفلونه دې نه دی کړی ډیر نفلی روجی دې نه دی نیولې او ډیر خیراتونه دې نه دی کړی نو بیا د قیامت تپوس ولې کې اصحابی څه وایي وی الا انی احب الله ورسوله یو شی دی چې زما په زړه کې د الله او د رسول مینه پرته ده زړه کې مې د الله او د رسول مینه پرته ده نور څه نشته حضور پاک وفرمایل المرء مع من احب د سړي چې چا سره مینې قیامت په ورځ کې به هغه سره ملګری وي مینه دې د الله او د رسول سره ده قیامت کې به سره ملګری او یو بل صحابي راغی حضور پاک ته عرض کئی وی دا اللہ رسولا جنت کی خبری ری درجی وی کن وی یاو غٹے غٹے مرتبی پکشتا وی یاو وی معلومی کی چستا خبری رو چتا مرتبہ ہے آتا منگ بلان دے مرتبی وی تب اوچت جنت کی منگ بخکتا جنت کی ہو ستا مرتبہ با اوچت ای دا منگ بلان دی وی پاگا جنت سکو چی تا سر پک ملاقات نکی گی منگ لخو دنیا خدا تا خو پکی وینو سار ما خام دی وینو در پسی منزو نکو نو جنت کے سب او کو پاگا جنت چه پا کم جنت کے زمونگ ستا سر ملاقات نی تا پا لڑا مرتبہ کے منگ پلان دی کیو یو بل نجدائیو حضور پاک دتم فرمائی المرء مع من احبا چه چا سر دا چا مینی جنت کے باغ سر مرگرے بھائی مرتبی بوچتی خو ملاقاتو نو یو بل سرکی گی او مرگرتیا با دیو بل سروی نو ده حضور پاک سره مینا او محبت کول ده ایمان نخم شوا او ده حضور پاک سره مینا او محبت کول ده پیغمبر علیہ السلام ده نزدیکت ده جنت نخم شوا چه جنت کی بو سر نزدی ده غرنگی پا دنیا کی ده چا سر مینا ده که یو گنده سلی سر دی مینا ده نو قیامت کی باقی گنده سر مر گره او که یو عالم سر دی مینا ده یو نیک انسان سر دی مینا ده دا خدای دا یو نزدی انسان سر دی مینه دا نو قیامت کی باقی سر مرگری بای فاسق فاجر سر دی مینه دا نو قیامت کی باقی سر مرگری زمارونو زمون محبت و زمون مینه دا با دا کلی پیغمبر مبارک سر ای ولی بای یو خود زمون دا ایمان دا غدا برکت دا زمون دا مسلمانی دا غدا برکت نرا زمون دا اعمال دا غدا برکت نری مون لکه خدای دا صراط مستقیم و نی غلار و هدایت را کرده دی قسم پا خدای دا غید غید و برکت دی او دویم دا دی چه جنت که بغوارم دا چه و سر مینه و کچه خدای مو سر پا جنت که مرگری کی او دا قیامت پا غلوی و رز چپارسو کی او دا غی مبارک دلاز دا حوز کوسر و بوسو صحابه خودی ارلوی خلکو داغی خوه دا محبت تابعینو که سمره مینو او دا یو صحابی واقع در طبعی مان بیاد در تاغیل رازم عبدالله ابن حضافه سهمی رضی اللہ عنه دا یو جلیل القدر صحابی دی روم تا یو جهاد لطلیو دا حضرت عمر فاروق پا زمانه که در روم یو لوی بادشاہ و هرقل اینومو اگه سر جنگو که ده هرقل دریسا و کسان ده مسلمانانو گرفتار کرد
په دې درېو سوو کې یو د عبدالله ابن حذافه رضی الله عنه د صحابي نور هم صحابه پکې وو چې گرفتار یې کړل د روم د بادشاه هرقل دا صحابي ځان ته مخامخ کړی پکې مشر و عبدالله ابن حذافه وی لکه داسې وکړه عیسایي شه زموږ دین ته را واوړه پرېږدم دې وی داسې چېرته کې ما ته خدای ایمان را نصیب کړی دی زه به هغه ایمان پرېږدم او زه به عیسایي کېږم بیا ورته څه وایي وی خبل چل وکړه وی ته به په دې یارېږې چې خلک به سبا پیغور درکوي چې اسلام دې پرېښو نو پیغور دله ختموم زه لور دله په نکاح درکوم زما لور ده تا ته پته ده زما د روم به د روم هغه وخت کې بادشاه داسې و لکه چې اوس د امریکې بادشاه لور درکوم او د یوې علاقې ګورنر به دې جوړ کړم نو پیغور به دې ختمې که څوک تا ته وایي عیسایي شوی وایي وروره ماله هرقل غوندې بادشاه لور راکړه او د یوې علاقې ګورنر یې جوړ کړم بیا څوک پیغور به درته نه وایي او ته څه وایي وایي دا خدای یو لور ده که نه چې په ګڼ شمېر لونه راکې او دا خو ګورنري ده چې دا ټول روم راپسې لیکې خو قسم دی چې کوم ایمان ما له خدای په زړه کې اچولی چې هغه پرېنه ده وی ښا زه ګورم چې اوس یې پرېږدې که نه پرېږدې نو اډر یې وکړ وی دا چې څومره مسلمانان دي دا ټول یو جیل کې بند کې او ډوډۍ هم پې بنده کې خوراک هم پې بند کې او بم پې بند کې نو خوراک پہ بند کر سو روز اوبے پہ بند نکلے دا سے حد طور سے دل چی دی غریبانانو خیٹو با دلکو او قریبو چی دستر کو نظر ام دا لوگی دا وجہ نتلے وے نو جی سنگی رو استل نو حیرہ قلتے پیش کرد نو دولا دا خینزیر غوخ پخ کردے وا او شرابی و تا پکاسو کے چولیو وے ہاں وی دا خنزیر غوخه دا اخره چې لوګم په ختم شي او دا شراب دی دا اوس کې عبدالله ابن حذافه رضی الله عنه مرګرو ته اعلان وکړ په پام کوي چې دی غوخه لګوت یو نسه او پام کوي چې دی شراب نه ګټو نه کې مرګری ورته وای چې سیب دا خو دی وخت کې مونږ لا دا خوراک جز دی چې یو سړی د لوګې مري بالکل بل څه نه مني او دې د خنزیر غوښه ومني نو خیر دی دی خوړی شي قرآن شریف کې الله تعالی فرمایي او که یو سړی د تندې مري او به بالکل نه او شراب پراتی نو دومره اندازه دی دی اوس کې چې هغه تندې پې ختمه شي زیات به نس کې دا ولا جیز دی او د خنزیر غوښه به هم دومره وخوري چې هغه لوګې پې ختمه شي د مرګه پې بچ شي زیاته به نه قرآن وایي عبدالله ابن حذافه ورته څه وایي وی دا خبره ټیک تا چې دې وخت کې د خنزیر دا غوښه خوړل مونږ له جیز دی به قدر ضرورت او دا شراب څکل مونږ له جیز دی به قدر ضرورت لیکن د یو کافر دشمن له پی خوشحالیږي نو د یو کافر دشمن له نو خوشحاله پام کوي ګوتې یو نه سه وی خدای ز ګورم اوس چې تاسو د ایمان پرې دیو کنه پرې دی نو اډر یو کوي تیل راوړې او ګرم کې یو لوی ډرم لوی ډرم لکه زمونږ په دې وطن کې چې دا خلک پکې دا ګوړه دا دغه کوي یاره دی نه بل ډرم دی راوړو اور یې ورپسې بل کړو تیل یې تیل ونې ډک او چې ښه په خوټ کېدو شو که نه ښه په خوټ کېدو نو یو ملګری ولا راونیسي خپې لاس ولا وتړی او د تیلو ته ورغورځي زه ګورم چې اوس دوی ایمان پرېږدي که نه پرېږدي نو یو ملګری ولا راونیو جامې یې ته وویستې او لاس خپې ولا وتړل او تیلو هغه خوټ کېدل چې اور بلیږي او خوټ کېږي هغه تیلو ته داسې ورویشت او دومره ګرم و تیل یاره دغه صحابي ورغورځېدو سره غوښه وډوکي د یو بل نه بیا جدا و دومره ګرم و چې وی قدرې مغې خوار ونه کړ یو سات سره ختم شو وی اوس د عبدالله ابن حذافه له لاسه خپې وتړی
نو چې دلې لاس او پیو تړل او ورغورځاوې نو دې په جړا شو. نو هیره قلوته وی ظالم نیکبخته ملګری دې مرا باندې مړ کړ او ځان مرا باندې وژن. ما ته پته وه ما درته وویل چې نشي ټینګېدې مرګ ته ټینګېدې نشې. او عیسایي شه نو تام پرېږدم او دا ملګري دې پرېږدم. لورم در کوم بادشاہی هم در کوم گورنری. عبداللہ ابن حذافہ رضی اللہ عنہ ہوتا وی چھے دخو دا مرگ نہ نہیں ارے گا وی داو دی جلل والے وی کھمقل پا مرگ میں نہیں دی جلل جلا میں پا دے اکلا چھے وجود میں دیر ٹک ٹپ شوے دے دیر او لوگو تندو والے ما دیر زیاد میں دا وجود ٹپ دے ارمان چھے وجود میں خسو رو بے او زما په دې وجود کې دومره ساګانې وي دومره روحونه لکه زما په وجود کې ویخته دي او قم ازبوط درون وجود مې وي او هر یو روح مې د پیغمبر مبارک په عشق کې په دغه طریقه قربان کړی وي چې زما دې ملګري قربان کړ د دې جاو اوس به مې وروغورځی یو منټ کې به لوخاړه شم ختم به شم. داسې قرباني ده چه داس قربانی میں ور کڑے وے چه غٹ وجود میں وے خطلہ قیدے لے وے او بیا جم دے کے دے او بیا دے ور غردو لے او بیا جم دے کے دے او بیا دے ور غردو لے دا وے اختو برابر مرگونہ میں ساکلے وے پدغا تیلو کے اوزان میں قربان کڑے وے. حیرہ قل مرگرو تو یرہ دا محمد مرگری صلی اللہ علیہ وسلم بلشان مرگری داس محبت ما پچا کے نہ دی دے لکہ پدے خلقو کے جدے وی خدا یو بس پریدم دے زاو سو اسے دے پریدم او پا یو شرط چی دمارا تندی بخ کولے زما دی تندی لبخ دا بخ کولے. عبداللہ ابن حذافہ ورطوی ما با یوازی پریدے کدا مرگری بمرا سر پریدے وی ندا مرگری دیم پریدم در سر زوی دا دے مرگر و دا خاطر بدا شرط قبول کم نو تندی ولخ کول کو دا صحابے پریخو دا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ تا پتاو لگے دا مدینی نبارے والا خم مضبوط استقبالو کا او دا مدینی خلقو تیوے اوزے دا مدینی نبار لارو کو سوکی ادرے گئے نن عبداللہ ابن حذافہ روان دے دا غب استقبال کو او دا مرگرو دا خاطرے دے عیسائی کافر تندیخ کل کڑے دے ٹول بولا تندیخ کل اوے نن بلا دا تندیخ کل اوے دا مارونو محبت دیتا ہوئے حب الرسول من الایمان. امام بخاری وی پیغمبر مینه د ایمان نخدا پدی صحابو عمل کلی دی او صحابو نپس تابعینو پی عمل کلی دی. یو صحابی راغی داسې وخت کې رو رسید چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم دفن شوی و. نو قرآن شریف کې یو آیات تی جلال الملا لیکلی دی دی لاندی ولو انهم اذ ظلموا انفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. مسلمانانو تعالی وای که څوک ظلم وکي په خپل ځان او ګناه وکي او بیا راشي الله نه معافي وغواړي چې خدایا ما ګناه کړی ده ما معاف کړي او واستغفر لهم الرسول او نبی علیه السلام ولدا الله په دربار کې بخنه وغواړي چې الله وی بخنه خدای به وبخي. او صحابونه چې بغلتی شو توبه به وستو پیغمبر علیه السلام ته بکې نه استل په دې آیت به عمل کو دا الله رسول مونږ له بخنه غواړه هغه بوله بخنه غوښته. دا صحابي چې راغی حضور پاک دفن شوی نو د روزې مبارکې خوا کې سم لاس او خورې به راغشتې په سر بچو اوس به وي مونږ چا له ګنا چې وکړو نو مونږ به چا له ځو چې مونږ له بخنه غواړه. الله خو وای چې پیغمبر ولا بخنه غواړي خدای به معاف کړي اوس به مونږ چاله راځو ورته به وایو چې الله رسول مونږ له بخنه غواړه. جلالین مولا محشی لیکي د قبر د نبی علیه السلام نه ورته آواز وشو غفر الله لکا غفر الله لکا خدای دې وبخه خدای دې وبخه. علماء کرام لیکي چې کله د حضور پاک روزه مبارکه ته سړی ورمخامخ شي او الته په سلام اچي الصلاة والسلام عليك يا رسول الله مخامخ ودايت وسروي. لا الله ندي ما في غوالي يا الله
ستا په دربار کې د ګناهونو نه معافي غواړم، خدای ما معاف کا. بخون کې څوک دی؟ الله دی. او نبی کریم صلی الله علیه وسلم د خپل سفارشی جوړ کی، ولو انهم دادی ولو انهم اذ ظلموا انفسهم جاءوکا، چې د خلکو په چا ځان زیاتې کړی دي، ګناه کړی او تعالی راشي اے پیغمبره، واستغفر الله، د خدای نه بخنه غواړي، واستغفرهم الرسول، او نبی علیہ السلام ولا بخنه غواړي، لوجد الله تواب الرحیم، خدای با په رحم کی توبه به مولا قبول کړي. دا خود صحابه زندگی و تابعین و لراشا، تبا تابعین ایمه و حضرات و لراشا، که دا غیب پذلی که سمره دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم محبتو، او دا غیب سلم در تخیب. حضرت امام مالک رحمت اللہ علیہ طول زندگی دا حضور پاک پا کلی که تیرا کرده دا، دمرا مین دا حضور پاک دا کلی سرا که دی با پا مدینه منوره که پا سورلی نگردید پیاده بگردید. چه ورطوی پا سورلی ولی نگردید؟ وی کما خوره که کلان دی حضور پاک پروت تی، نو امام مالک بالتا پا سورلی گردی، دخپو دا گردیدو نمی مخلص نشتا، بیده دینه گزاره نشتا چه پکی او گرزم، گنی زبا زماز لنگواری چه پکم از خوره که دوارو جهانو دا مبارک سردار جوسه مبارک اپرته دا، او در داغی خوره دا پاس او گرزم، نو دا خپو گرده دو نمی گزاره نکیگی، خو پس ورلی با نگرزم. دا داغ مینه وان او محبت دا حضور پاک دا احادیثو سر سمرو، احادیث تا پیغمبر علیه السلام خبری دی، د پیغمبر د خبرو سره سونه مینه وا، یو وینده ساتلی وا، وینده ته وی چې څوک راشي او د عامې مسلې تپوس کوي، نو ماته وایه چې زه راوځم او جواب ورکوم، او که څوک راځي او د حضور پاک د احادیثو تپوس کوي، نو دلته کښېنه وا. نو چې څوک به راغلل د مسلې تپوس کوم د فقه، نو زر به امام مالک بروت جواب بے ورک سلی بلا، او چی چوی بے چیز دا حدیث و تپوس تلا غلیم پی کین، او چی داس یو گنا با جوڑا شوا، امام مالک بلال اوین دی بوتی سیب یو گنا جوڑا شوا، او دی بلال غسل بے وکر، او خشتخ کلی جامع بے وچو پٹکے بے وو، او خوشبوئی بے استعمال کلا، نو رو بوت نو درس حدیث بے شورو، نو چاو توی سیب وی چه سوک دا عام مسئله تا پوست نکی، نو زر و لروزی، او چه سوک دا حدیث و طلب لرازی، نو دا هر وقت لام بی و جامعی نوی یا انزل پاکی اچه و خوشبوی پوری که و پتکی تلی دا ولی، وی چه دا خپل محبوب پیغمبر دا احادیث و درست لزم، او ما غسل نی کری، او ما خشته جامعی نی چولی، او ما پټکی نی تړلی او خوشبوی مې نه پوره کړې، نو ما له د حضور پاک د حدیثو د لولولو نه حیا راځي. دا کم از کم د پیغمبر خبرې ښې. یو ځل درس حدیث کې ناستې، د بره نه یو لړم را پرېوت، په دې شی ولګېد، لړم یې په دې شا کې، خو به د کجورو چتونه لړمانان به پکې و، سپر غوندې شکل به و، کجورو څانګې به وې، لړم پرېوت، مرگری پی پیشو چی دا رنگی بدلی گی را بدلی گی، رنگ بدلی گی را بدلی گی، او دی لگیا دی اگر حدیث و درس کئی، چی اگر حدیث خلاص که کلا، نو یو شاگر تیو دل تراشه دا ما دا ملاو گورا پر ای ملاکی میسه دی، نو چی کمیسی اوچت کنو یو زیر للم پی ناستو، او شپال اسپتاکی ور کردیو، شپال اسپتاکا شاگردانو زر اگر للم رو گردو، او ملیکم وی سیب مون خود در باندی وقتی پیشو چه ستارنگ زیال شو، نو مونگی سه چل دی، ار سه چل که دی خود سه چل دی، نو تا وقتی مونگ تا ولی نوی فوری بم وجلی، نو دو نوی دل املا نو پرسو لیملی پرسی پیشو رو کلیو، ما لحیار اتلا چه می پامیانس که پری خودو تا تا می ویراش دا ما دا املا نلالم ملکا دمرا محبت دمرا مینا. او یو زل د حضور پاک مبارک درس تناست و حدیث ہوتا، د درس پا دوران کے یو سلی را گئے،
راتلو سره دی سړی د خلکو په وګو قدمونه راواغشتل او مخکې راغ. حالانکه د دین مسله دا ده چې که مخکې ځای وي نو بیا به سړی راتلی شي مخکې، او که مخکې ځای نه وي نو بیا بس خلک شاته به کښېني. دا سړی راغی او د خلکو په اوږو یې قدمونه واغشتل واغشتل او امام مالک دلته مخې له راغی. دته وی راپاس پیسه درسې به بند درد بند که جي بند دی وی راپاسه ور پاسې وی را تر غاړو ځه ور تر غاړه وه وی صاحب اجازت راکړه په دې تندې یو غریب ما دا حضور پاک دا حدیث و درس بند دویم دا دی خلکو پا دی وگو دی قدمونا واقعی دل دل ترالی دا دیم گناو گتلا او دریم دلی زان ترا ترغالا با سلم سچل شویو او سلونم داری که پتندی دی خکول کلم اولی اصالی و توی سیب دا سلور غلطه خومی اکلی او دا دی وحیرست وجن ای بیگا می خوب لیدن پا خوب که می دا جماعت تی مسجد نبوی شریف وینم دیکی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سر دا مرگر و تشریف راونا وی چراغی خشت جامعه چولی دی گنا گنا دا وی فورا دی تپوسو کچه این مالک بنا نسین امام مالک سشو وی چاواتوی چه سیب آغا دستا پا گده ناستے اوستا حدیث و درس کئی خدای وسر عجیب احسانم کرو کن لده گده با کمزه پرتاو که کمزه با عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ گده پرتاو او دا عبداللہ ابن مسعود گده با کمزه پرتاو که کمزه با دوار و جهان و مبارک سردار اعتکاف کن استوانت السریر و توی استوانت السریر حل تے استن دا برے پیلی کلی دا غزے با پیغمبر علیہ السلام اعتکاف کو زیم والا خدای جیبا ور کرو دا چا پدلو کہ جی محبت وی اگا خدای رسائی بیا زمان دا شیخ الہند سیب شاگرد مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ لے آگا با جلل حجون ادیر کرو او ارکال خصوب حج لنشت لے نو چھ حجان با کل حج لتلن و دے با جد با جلل لیر زیاد بے جلل او چې دا اخیری د ذل حجې دا لس ورځې به وې نو دې به وې چې خدایا نن به عاشقان د خدای او د رسول په کوم ځای کې په کوم غر به وي او کوم ځای به منډې وي او چې بیا به دا اخیری ورځې شوې خدایا چې نن به مسلمان جلل به غریب دا لس ورځې د حج به متواتر د شپې او دروازې جلل. الله پې داسې فضل وکړه دا سے فضل دا چا پلکی چی عشق وینو خدای پاکی رسائی دا سے فضل پہ خدای اوکا چی دا انڈیا نا خدای مہاجر کا مدینے تلار مدینے تلار پا مدینہ منورہ کی شپال اسکال دا پیغمبر علیہ السلام پا گول کی دا حدیث و درسو کا
او زمان دا استادان چه دا حدیث و درس کئی نو دیوی قال رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغمبر علیہ السلام فرمائی لی من دا سوائی قال النبی صلی الله علیه وسلم پیغمبر علیہ السلام فرمائی لی او چه دبا وی نو دبا وی قال حاضر رسول دا حضور پاک روزه مبارک تبی گتونی ولا وی دی پیغمبر مبارک فرمائی لی مواجهه شریفه تا مخامخ به درس حدیث کو شپارس کاله ده پیغمبر احادیث ده پیغمبر مبارک پا گوان که ولولو لکی جذبه و عشق وین و خدای دل مقام ورکی دی خدای ورسای بیا نو امام مالک پر لکی جذبه ده عشق ده خدای ورسا درس حدیث کئی او چه کم ده به حضور پاک اعتکاف کو اغده ادا سے دے دے چھے خلینا آواز رو او مباسن حضور پاک مبارکی ہو رہی او قبر کم دے دے اللہ اکبر ماشاءاللہ اکثر مرگر سر جنت البقی تلاشم دا مدینی قبرستان تا دا قبرون اور تخیم نو دا پیغمبر علیہ السلام دا لونو مبارکو او دا پیغمبر علیہ السلام دا بیبیانو مبارکو تا پا دون فاصلہ کے قبر دے چھے غالباً دی جمعات دی مسلین دیوالا پوری نمرا نزدی قبر دسی نزدی و سر پروت خدای خواه مقام ورکا نوی چه نبی علیہ السلام اگر صلی و توی دا سلور غلطه می دی و حرس تا وجه نو کلی ای بیگاه می خوب لیدن و حضور پاک سر دخپل و مرگر دی جمعات تا تشریف رو را نو تا پوسو که امام مالک سشو وی تا تا چاوی چه سیب نبی علیہ السلام دی غوار بهتر پاس دی خدا اولی دی را پیدل ای نبی علیہ السلام با ما تا سوئی نوی چی ورنیز دیشوی نوی در توی ما یاریگا اوی زان تیرا ترغار باسلی او پا دی تندی باندی خکل کلی را ترغار باسلی او پا تندی خکل کلی وی زر آویخ شم وی ماوی چی خدایا کله ول امام مالک د غسینه لخ په لسینه او رسوم چې بیگا او پورې حضور پاک مبارک په لسینه مګلې او دا کې تندیل به د خپل شونډې کله او رسوم چې بیگا په د دوالو جهانو د مبارک سردار شونډې لګېدلې وې سیب دا حرس مې زکه وکړه دا غلطه مې زکه وکړه چې بل څوک را نه مخ کې نشي قدر زر زر گر شناسد قدر جوهر جوهر دا امام مالک سر دون مینا حضور پاک ولی کئی نبی علیہ السلام تا پتر چی زما دا حدیث و خدمت کئی زما دا دین خدمت کئی زما رول شوی دین امت ترسائی رون تاسو تم دا خبر آنی دا علماء سر مینا ساتے محبت و سر ساتے قاریان و حافظان و سر محبت ساتے مینا و سر ساتے صرف دی بنیاد چې دا الله قرآن دا چا خبری دی دا الله او احادیث دا چا خبری دی دا نبی علیہ السلام یو عقلی مثال دا تمام ما سره چې دا چا منی دا ما خبری بے خوخی که بے نی خوخی دا قانون لیکن او چې دا ما خبری دا چا خوخی وی نو دا بے خوخیم که بے نی خوخی او چې زین نیم خوخ دا ما خبری بے مبدیش او چې دا ما خبری نی خوخی دا بے ملیم خوخ نو قرآن دا چا خبری دی تا سورت دا اللہ او احادیث دا چا خبری دی دا حضور پاک نو که دا چا خودی خوخی دا خودی خبری بیم خوخی که قرآن شریف نو چه سوک دا قرآن خدمت کئی بیم خوخی زما دا خبرو چه سوک قدر کئی خدمت کئی زما بنی خوخ چه دا چا پیغمبر سر امینی دا پیغمبر خبر حدیث بیم خوخی او چې دا چا دا پیغمبر سر امینه سوک که دا آقا دا حدیث و دا آقا دا قرآن خدمت که غصر بمینه دا کی دینشی چه ستا دا علماء سر امینه نی دا قاریان سر امینه نی او تبا دا مارا پیغمبر سر امینه دا غلط خبر چه دا پیغمبر دا دین سوک لگیا دا خدمت کئی او دا پیغمبر دین امت ترسی نو چه تا دا پیغمبر سر امینه که دین سر امینه که دا دی خلق سر با محبت که حافظان و قاریان و سر با محبت که او کتب ہے چه ننکم دی سر محبت معلومی گی دا چستا سے دا خلی زبانی جمع خرک دی دا خدای و دا رسول خبر و سر دی محبت و مینه نشتا خدای زمون پدل که دا محبت پیدا کی
سوچ مونږ نه کړل مونږ غلطه ګوره لکه دا قاضي صاحب خدا ګناه کوي او دا حافظ صاحب خدا غلطي کوي او دا مولا صاحب خدا ګناهونه کوي بالکل به کوي د دنیا مثال خدا ډنډ دی سخا چقلو پس سخا چقلو کې تم ګرځي قاری سے بم ګرځي ملا سے بم ګرځي ټول پکې ګرځي خو څوک پکې د نامه ډوب دی څوک لګي ټو ډوب دی چل ساس کی ورغلی د دې معاشرین علما پیدا دي کنه د بل ځای نه خو نه دی راغلی قاریان او حافظان هم د دې معاشرین پیدا لري بار نه خو نه دی راغلی نو تاغ منفی سوچ مکه وغلطه مره وباسا مثبت سوچ وکا چې امت تر دین خدمت څومره کوي د قران خدمت کوي د دین خدمت کوي د شریعت خدمت کوي د احادیثو خدمت کوي نیت دا وکړي زمارو نو ګوره وی ځان ته را وی ما وی چې خدای دې سینې له وکړه سپل سینې راسوم چې بیګا حضور پاک سینې مې ګلې دا ور پور او دې شوند او دې تندې له وکړه شوندې راسوم چې بیګا په حضور پاک شوندې مبارکې له ګولې امام مالک وته سو وی چې تا دا خبر وکړه وی زمام وره وی زمای دا الله په ذات قسمی چې دا کله نه د حضور پاک دا حدیث او درس ته ناستم نو په ما داسې شپه نه ده تیره شوې چې په دغه کیفیت زما د رسول الله مبارک سره ملاقات نه شوي هره شپه مې ورسره ملاقات کېږي را تر غاړه باسي مې په تندې مې ښکوله دا د محبت او دا د حضور پاک دا حدیث او د مینې دغه دی نتیجه ده احادیث د حضور پاک سره مینه کوي نو خدای ولا دا نتیجه ورکړه داغه د خبرو سره مینه کوي داغه د خبرو سره مینه ده نو دا د الله سره پیغمبر مبارک سره مینه شو امام بخاری رحمت الله علیه بخاری شریف کتاب لیکلی دی صحیح بخاری جامع د امام بخاری فضل کې دم د حدیثو مینه څومره مینه وه دونه محبت اوس خو یو طالب چې سبق زده کوي نو دی لاړ شي نو په یو مدرسه کې ټول حدیث زده کوي اخو په یو مدرسه کې ټول حدیث بنو یو سړی سره به پنځه حدیث او بل سره دوه بل سره درې نو خلق به ګرځېدل په دې خلکو پسې او دا حدیث به تیرا نقل کړ امام بخاری مکه مدینه شام یمن کوفه بصره عراق په دې علاقو وګرځېد او د پیغمبر علیه السلام حدیث پیل لیکل خود مضبوط او صبر محنت یې کړی دی وایي داسې وخت په ما راغلی دی چې ما یو یو شواروس په یو یو بادامو په دو دو بادامو گزاره کړی دی او یو ځل چا ورته یو ځای کې یو سړی وخوږي د پیغمبر علیه السلام یو حدیث ته وپس ورپسې لا داغه نه استختېدلی و نو د راشه وخت به څه ضایع کوم دې ورپسې لاړ ځنګل ته هغه اس رانیو نو چې دا اس څوک رانیسي نو دا زولی ورته راغونډه کړي خالي زولی نو هغه اس ته زولی راغونډه کړو چې اس راغې نو وینې و زولی ښکته وغورځوله امام بخاري صاحب ورته وي ملګري دا زولی دسې لا راغونډه کړې وه وایي دا اس مې پرې رانیو وایي دې کې څو پیسم پکې نو لکه تش موټی چې سړی چرګ تلیسي چرګان پرې رانیسي وایي ښځه ما خو در سره څه کار او خو لاړم وی سکار دیو وی ما ته چاوی چې تا سره د نبی علیہ السلام یو حدیث دی وی او ما سره شتا کین چې درته وی وی نو سپنه دی پکار ولی وی اس سره دی دو کا وکړه یاره گم اس نه ما سره د محمد رسول الله په حدیثو کې دو کا ونه صلی الله علیه وسلم یو دل کیشته په سفر ته نو پیسې وسره غش مارلې یو غل و تکتل دی چې پیسې شماری غل په شیش کې واغشته پیسې یو بټوه کې واچولې تیلې کې غل وته کتل چې تیلې په جیب کې واچولا او روان شو غل مور پسې روان شو غل په دې سوچ کړی چې دې ملا صاحب نه پیسې به څنګه ووا چې دې کشته ته وخت امر پسې وخت دریابي سفر دی چې کشته سمن دلاړه نا غل پاسې اعلان یو کوئی خدای مو بخا زمانه دومره زر روپے روکی شوی دی دراهم گوره درهم در روپے نا قیمتی دی دومره زر روپے گور دی دلی دی او دا دا بطوی دا تیلے رنگ دا دی کچا منتی مال اخپلی پیسی را کی امام بخاری حیران چو خدای اغل دا کشف قاون دی کسا چا دی زمانه در روپوش میرم و تا معلوم دی و زمانه دا بطوی رنگ مو تا معلوم دی
هغه چې د شمیر دی هغه په شیش کې راشته غل بیلانو کو بیلانو کو خلق وته وی سچې دې شروع کړی دي او چې پچا دې شکی ورشا ولټاوا غلو خيارو نیخ به امام بخاری را نغی چې کنه په دا وردم نو خلق بو چې دا خو تازه سره جوړ لیدو دبل دې نه شروع کړ بسم الله الحمد لله بل دین شروع کلا یو یو لٹی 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 اخیر که امام بخاری را دار خو لٹاو و تیلے برا مند نکلا چه امام بخاری خپل منزل مقصود تاو رسید کشتے نکوشو بستره پا اگکلا او روان شو غلم ورپسی روان شو چه سمنزل آلل غلوتاوی ادره که دکنده استاجی ملاسب ادره که ادره دوتا دا غلوتاوی وی اغا تیلے دی سکلا ابتوا وی نور تم خپی او زم خپی ما دوالا سر پیو و پدارا تو چی اغا بتوا دی سکلا وی سپیر تارا ماین دا غلا داواو نکلا نوی چی ما دا باندی دا غلا داواو کن تاو سر سر چلو کن سدکلا وی ما دریاب تا گردولا وی ساده مولا سے دریاب تا دی ولی گردولا خو یا بستا شوی او یا بزما شوی وکن امام بخاری و تو استا نشو کی دی مالا خدای علم را کرده پویا دا زما بطوا و زما پیسه وی نوی بیادی ولی دریاب تا غرزونا وی تا تا سپت لگی دا دا نبی علیہ السلام دا حدیث و خدمت کن سبب تاریخ که دولی کلیشی چه پی امام بخاری پا پلان که کشتر که دا غلا دعوه شوی دعوه دا دروغ دا و سبا کی دیشی خلق بوی جاد پرشتیا جو غلا کرده دا زما حدیث پا سوکن قبل ای نو خیر دی که زما اغا تیلے دا زرگون رو پو سر ما دریاب تاو غردولا خیر دیکھ زما زرگون رو پی دریاب یا اوڑی پروا نشتا خوچ زما دا وجه دا حضور پاک پا حدیثو دا اغا پا لمن داغ را نشی او دا حدیث چی بیا یا صفا کول دے پا مدینہ منورا کی پر یاد الجنت کی کردی دی حال تا بیو یو حدیث دیکھا مدی پا خپل ہوئی گورا دیتا مینہ ہوئی زکلا سوچ کم بیم زمان سنگ مینہ دا مون دعوه کو دا خدای سره مینه ده مون دعوه کو دا پیغمبر سره مینه ده الکه دا خدای و رسول سره چستا مینه ده نو دا خدای خبر قرآن شریف او دا پیغمبر خبر حدیث او دا غی علم چې دا شریعت علم دی غی سره دی بیا ولی دشمنی ده او بیا چې څوک دا خدای و دا رسول دا دین او دا علم او دا خبر و خدمت کوي چې علما او قاریان دی بیا دی پسی ولی بدر دی تا سیگ دا خدای سره ما سره خود چه دا ما خبری بی خواهی دا ما بچی بیم خواهی ما سره مین نی نه دا ما خبری بیم نی خواهی دا ما اولاد بیم نی خواهی دا ما دوستان بیم نی خواهی نو چه ستا علماء پس خبری که محلومی گی دا چه ستا دا مین دا خدای و دا رسول دا رو جن دا دی خوستا علماء سکی یا قاریان و حافظان خود خدای و دا رسول دا خبر و خدمت کی کنی تا پی سوچوالی نکی دا ما رونو دا حدیثی چی صفا کول دا دخپل وینا دا وگوز که دا سوئی وی ما کتبتو حدیثاً الا اقتصلتو وصلیتو رکعتین واستخرتو اللہ تعالی حتی تیقنتو صحتہو پا دیکی بخاری شریف کی تقریباً انیم ذرا حدیث تی نو دا ہر حدیث دا مخ کے بے یوز الغسل کو دو رکعت منز بے کو او استخار بے کولا نو دا بخاری شریف دا لکل و دا پارا دا اونیم زر کرتا غسل کرده او سدا پاس پینزل زر رکعت والا منز کرده او اونیم زر کرتا والا استخاری کرده دو برخواری او چی یو حدیث بے لکنو قلم بے تیر رکو پا گورا بیدان سر جمع کولا چاہو تے پا دیس سکے تا خود یو دل قلم تیره که لس دولت حدیث پی لیکی لیکی گی دو نظر خسوکا نه پسیگی و تیوی دما دی بورا که غرز ده و چه ملکی ده وسیعت او که وی چه دما و بگرموه نو پا خشاک که بدا بورا واچه پا دی ما ده حضور پاک حدیث دی که لیده که لده تو او بو تو رسیگی او ده اغی او بو تو دما وجود تو رسیگی او ده پیغمبر علیه السلام مبارک که اختو سرو ابیزان نجودا کل هر وقت با سرو از مایشون هم پی گوره دیر تیر شوی دمر امتحانات چه غریب کل یوزه جگلی کل بلده جگلی
لکه اوس چې دا بعضې علمو پسې خلک ګډې وډې او څوک سو څوک سو که یو ځای نه بل خوا هجرت بل ځای نه بل خوا هجرت بل ځای نه بل خوا هجرت په دې خیري وخت کې د خپل علاقې ته راغی. یو گورنر وا وته چا ولمسو یو مسله وه خو وی لمسو نو بانه وته بل څه جوړ کړل. نو گورنر صاحب ورته وی ته به راځې د خپل کتاب بخاري شریف به زما بچو ته زما په گورنر هاوس کې خی د وی د درباري ملا نه یم هلته نه درنه وی ښه زما بچي به درځي نو دا کتاب دې وته ځان له خاینورو طالبانو سره یو ځای مه کښېنه وی زه چاپلو سیم نه کوم که ستا بچي راځي او نورو طالبانو سره یو ځای کښېني وته یې خیم یعنی مې راځېږه وی ښه زما د علاقې نه وځه وی ولاړه. نو یو ښه مضبوطه خیره یې ورته وکړه هغو بزرګانو زه وی خدای دې هلاک کا. نو په اور وځه کې درنه گورنر خدای مردار کړ او دې راغی رشته داران یو هغه رشته دارانو کره دېره شو ازبکستان کې خرطنګ کلی دی نو هلته خدای ته لاس پورته کړ څه وایي اللهم قد ضاقت علی الارض بما رحبت یا خدایا ستا ځمکه ډېره فراخه ده خو الله په ما تنګه ده ځمکه دې فراخه ده په ما تنګه ده زما ځای پکې نشته هر ځای خلک را سره په جګړو دی څوک راپس یو الزام څوک بل څوک بل فاقبضنی الیک غیر مفتون خدایه ما ځان ته قبض کا بس مړ مې کا خو د فتنې د مرګه مې وساته. نو خولې کې وبیدې نو وفات شو نو بعینه هم دقه وقت کې یو شاګرد دی هغه خوب ویني وی په خوب کې مې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ولید ګڼ ملګري دي ورسره ما ورمنډه کړې حضرت څه کوې وی د امام بخاري استقبال لره راغلی یم نو چې د خوبه راپاڅېدم او معلومات مې واغېستل نو هم دقه وخت کې امام بخاري وفات شوی. ګوره د حضور پاک د احادیثو سره مینه دا غیر دا نتیجه شوه چې د زن کدن په وخت کې د روح استقبال نه نبی کریم صلی الله علیه وسلم تشریف راوړي او چې دفن یې کړو د قبر نه به خوشبوی تله نو خلکو به خاورې تختولې شاګردانو به بیا نورې خاورې چولې خوشبویې لپاره به بیا خلکو خاورې تختولې بیا به نورې خاورې چولې بیا به خوشبویې له خلکو خاورې تختولې بیا شاګردانو خدای ته سوال وکړ یا خدایه ته راته بزرګي مونږ ته ښکاره کړې او مونږ په غم اخته یو هر وخت پرې خاورې چو نو بیا په قبر لرګي کېښودله او هغه خوشبویي بنده شوه. د مارونو د نبی علیه السلام سره مینه د ایمان نښه ده او د مینې مقصد څه دی یو مقصد خو مې درته تېره جمعه ویلې چې مونږ به خپل عقیده خپل عمل خپل شکل خپله جامه دا د پیغمبر علیه السلام په شان جوړو زبانی جمعه خار کې والله مینه نه او نن مې راته بله نتیجه وښوله هغه دا ده چې مونږ به د پیغمبر علیه السلام د دین چې څوک خدمت کوي د هغه د راوړل شوي دین څوک امت کې لګیا دی محنت کوي خواري کوي هغې سره به مینه کوو په کومو ادارو کې چې د هغه دین ښودلې کېږي چې مدرسې دي جوماتونه دي هغې سره به محبت کوو دا د مینې نښه ده. د مارونو پوه شئ په خبره کړه نو علماو سره قاریان طالبان مدرسو جوماتونو سره نیکانو صالحینو سره دې سره به مو محبت ساتو او د دې نتیجه به سي المرء مع من احب د قیامت ورځ به مو خدای د دې خلکو سره بیا ملګرتیا کې سره ولي.